मतलब जब पता पसी माँ कस राहुल को और ता और तजमा दो रुपो ने इनकार वो को खान गरीब वाले दे और अलन सात मास रा यो रुपए में निश्चा मत लग सब रुके सबर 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 स्टाप अपलार जमा दो लाख लाख रुपए हुए और चौंतीस लाख तो रसी दे और जो तो चौंतीस लाख ना पचास लाख तो रसी न तबे माल संग्रह के खान दाल्ला न वही रह गए मारा हम हो गई दक्का दे द हक आवाज वो शो और दाल्ला न खुदार वह ये रेगम जका हमें तस्वीर अगस्त दी जो अल्लाह अल्लाह हाँ जी जमा सर पैसे निष्ठा तर दखम जाना पैदा कमा जिसता सर पैसे निष्ठा न दी चल माल राजी दा कोदा दी पौगा का और दी पटी न उजा दी पटी को मुंग द कूर न घरे चलो वाड़ वाड़ मशुमान दी कूर के बोले तपी द कूर न घरे चले और बोले मुंग लूटी खुरु रोजी गोला दे बखपले जब की पोई का इंतजार करो पता नहीं तो चर तो रखते यार सलाम वालेकुम दोस्तानो वालेकुम सलाम मैं लगा कम टाइम नस्ता इंतजार को दा देरा रमा करो हालांकि को दोस्तानो ये खबर अदर तक को मा नमी पदे जुडी रजियात साडो बिदा चरता चकर पकी न लगो वले न यार खबर दे बदा ना दा चकर पकी पकार अल्लाहू अकबर अल्लाहू अकबर रुणो अल्लाहू अकबर अल्लाह ने बयान छुआ ټول نه خطرې قدادا چې موږ درې وانه مانځله لړ شو د زړه نه مو ټول ساړو به ختم شي بالکل ټیک خبره دی وکړه رورا خو ما د قاری صاحب نو ورېدلې دي چې د آرام خور سود خور سره په یو سب کې مونږ نه کیږي مړه مونږ کول ته نیت نشتا هسي مانځتا بهاني ما جوړوي اصغرا او بکر په خپل مون نه کوي او نور ته دعوت ورکوي الک تختې یار محمد را روان ده او بیا د خو نصیحت خان ده اوس په مانځله بوزي تختې بدر گئی تخت مو دے یار محمد دا خبر پما ساجی بغون دی لگی سب مطلب او مطلب کو حکم اپ چل ول او پڑا اپ چل ول او پڑا چاپ نخرو اللہ رب العالمین زمن کامیابی امانزہ او داسه کې خو دې بچو بنګ ویل کېږي او راځي منزل چزو یار محمد بالکل تاسو چې سوي بالکل ټیک دي موږ دا مرګي لګه مشوره کو او منزل درو الله خوشاله کړو شو الله خوشاله دوستانو یار محمد ډیر خپل خبرې کړې او دوستانو الله پی رحم کړه دې پینځو وخت منځو ما دا کوي او حج عمرې ډیر کړې دي ډیر نصیب دار ده دا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے ارشاد دے چې یو سړی سره مشته نشي معاملات نشي تر هغه پورې به هغه انسان ته خنه وای اکثر بد خلک خې خبرې کوي تسپی به راغستی ګیره به یوګده پرې خودي او معاملات په ټول کوټه او د حرام وي څه مطلب مطلب دا یار محمد چې لاړو دې دا مونږ حج عمره هر څه مال کوي دا څه یار او یار ټیک وای ما دې یار محمد زما په پلار زما کا خرڅ کړی وای
او زما پلار وز د دې پانی دنیا نه رسته شه ده الله دی والا جنت الفردوس ورکی امين وز دا کس اخر سچوی زمکه کې نیمه زمکه منی او نیمه نه منی او دا هم وای که زما سره د خبرې زیات کړي نو دا نیمه زمکه به تا هم نه انتقال کوما او دې یار محمد با په پابندۍ سره مونږ کوو نو په دې وجه به زما پلار ډیر یقین او ادبار کوو او دلې نقد روپۍ مور کړي وي د اوس پاغه نقد روپۍ مون کړ دې او نیمه زمکه منی نیمه نه منی او په بار بار دا دم کې راکې که خبرې در سره زیات کړي نو دا نیمه زمکه به تم نه انتقال کوم وستاسو وای مرګرو چې د زما د پلار دا حق نه راکړي نو د مونږ حج عمره دا د چا په حق کې قبليږي دوستا په دې خبرو مونږ نه پويګو په دې خبرو با قاری یا مفتی غ پويګي راځي مرګرو چې قاری صاحب لو بوزما چې په دې ټوله مسلو پويګي راځي السلام علیکم قاری صاحب چې یو سړی پنځه وخته مونځ کوي او حج عمرې کړي او د بل انسان پې حقي نو د دا حج عمرې او پنځه وخته مونځ به د چا په حق کې قبلېږي زه خو به ورته سرسري ده ووایم چې اتیا کاله یو سړی عبادت وکړي او الله ته قبول او منظور شي هغه په 200 روپیو په آرامو بل ته وړي قاری صاحب دا مسلمانۍ خو هم ډېره ګرانه ده ولې ګرانه ده خپل لال روزګار کوه مونځ اودس کوه په رزق کې به دې برکتي او ژوند به دې په سکون وي قاری صاحب دا خو زما پورې حق سړی لګیا دی په دې حق وایي او حرام کوي استغفر الله ته نور خلک پرېږده خپله زندګي جوړه کړه قاری صاحب چې مونځ یې نه کړی او پردی حق یې وهلی نو بیا معلومه ده پردي ګناهونه به په خپل سر پڼ کوي قاری صاحب الله دا سره خوا وکړه چې معلومات کې راکړو دا پردي حقونه ورکړو که لږ وي او که ډېر دا راته ووایه تاسو ته دې خبرې ضرورت څنګه پېښ شو قاری صاحب خبره داسې ده چې یار محمد په مانځه کې په مخکې سب کې په تاسو پسې ولاړ دي حجونه هم کړي دي عمرې هم کړي دي مونځ هم په پابندۍ سره کړی زما پلار یې جایداد خرڅ کړی دی او زما پلار ورله نقدې روپۍ هم ورکړي دي اوس د هغه د جایداد او د نقدو روپو نه منکر دی او دا راته هم وایي دا دمکي هم راکوي که خبرې دې راسره زیاتې کړې نو دا نیمه ځمکه وطن نه انتقال کوم ښه ده چې په وخت یې خبر کړم دا زموږ حق جوړېږي چې په وخت یې پوهېږي کمه قاری صاحب په دې معاشرې کې مونږ وینو چې چېرته بدکاره ظالم زورور کس وي او پردي حقونه یې وهلي نو هغه مونږ د علاقې د جرګو مشر کړی وي او د کلي او علاقې جرګې پې کوو ابوبکر ته بې غمه شه داسې کس چې پنځه وخته مونځ اودس کوي او داسې کس ډېر په اسانۍ سره پوهېږي قاری صاحب الله ته سره خوا وکړه دا جرګه راله وکړه په دا مسله راله حل کړه انشاءالله ابوبکر دوه ورځې بعد یوازې راشه انشاءالله مسله به حل شي بس مونږ له اجازه راکړه زی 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 د الله تعالی یا الله تم د پردي حق نه وساتي سبول کا یار محمد تکالو کما چراشی السلام علیکم وعلیکم السلام قاری صاحب تاسو څنګه یې خیر طبیعت شریف خو ده خیر دی یار محمد خان تاسو خیر دو ورځې بعد راشه تاسو زمون سے جرګه ده چې جرګه الکو او زه به دو ورځې بعد جمعیت درشم ده خیره پیو نظر با چاکڑی د مدو مدو ملنگ پبل نظر با چاکان دی ملنگ سبحان اللہ بچیا ما تا پتا تا چه زما پا کور کی دا ٹولیو نو مشر تای خدا خبر زما واور بچیا چه ما تا دیر زیاد تکلیف تے پردی آغونی می خوڑلی پردی ازمکی می راگیری کرلی خلکونی می پزور آغستی دی بچیا که ما تا پته وی چه پا ما با دوم را سخت رازی نو ما با چرین پردی حق نمیو ما تا دیر تکلیف دی ما دا خلکونی ازمکی نیولی ما دا خلکونی پیسی آغستی دی بچیا ما تا دیر زیاد تکلیف دی چه سو گم رازی نو اغل احپل حق وار کوا آوزد خودی نا پل مرگوالم مال رازی نا یا اللہ مالا مر کر آوالی پاپا ما تا تکلیف معلوم دے
ستاکونه او پیسې بدول کم شاباش بچیا په عمر کې الله برکت پات استغفر الله تا سو ما دل ته دل را وختي چې یو بل تخپل غاړه آزاد کې او یو بل لړ نه و بخه ولې قاری صاحب زپوې نشم یار ما ضرور داسه خبره او ته ما دل ته دل را وختي کنه چې تا د ابوبکر پلار باندې مکه خاصه کړه وا پیسې دې ته اغشتې دي ګورا او چې کم دی نہ پیسے ور کے اور نہ زمکا ور کے دا ولی اس پس مکو پا پیسوں کے ٹان مٹول کے گورا یار محمد سے تم ما پدی امید دل ترا گوختی چہ تبا پورا پورا خبر ازا ما آوری اولی لقاری سے اولی جزاک اللہ جزاک اللہ گورا یار محمد سے اللہ پاک پتا صبح نہ دیر زیادہ رخم کڑے دی اج عمریم در باندے کڑے دی اور پنزو وقت موز اور دسم کرے نو پکار چې تاسو دا پردی اقوار کې نو بیا ول مختصر دنیا دا پاره همیش په زندگی په ور کې اچي یار محمد ستاسو پاره د دینه بل کم غټ نشي کې دی شي چې زما وایي سي ستاسو سخت دوسو او پتا به ډیر یقین کو نن هغه په دې پانی دنیا کې نشتا دا هغه بچی شتا مار شتا دولت شتا خو هغه نشتا دا شان به سبالا ته هم نه بچی بدی مال بدی دولت بدی مزے بدی بھی بچی کئی اور قبر کے پپی صاحب ستا سر کی نولی دا خپل قبر نہ دیں گران دکان جوڑے چې د لړمانانو مارانو یو کڑس پپ کی جوڑی او اللہ دربانی رحم کھڑے دے حج دربانی کڑلا عمری دربانی کھڑی دی ہر سد بانی اللہ کھڑی دی بدلی پانی دنیا دا پارا بولے زان دا آخرت ذمہ وار کے یا محمد بولے زان دا آخرت ذمہ وار کے بالکل ابو بکر ٹھیک ہوئی اور ایشد اخبل ہاں سمانا واخلا ایشد اخبل ہاں سمانا واخلا جزاک اللہ خیر جزاک اللہ خیر جزاک اللہ خیر اس ورش آپ کا دے سال دت اخبل ازم کا اخبل پیسے والا کا نخبل گونا بوجھ کس کا بوجھ کس کا چلنا دو بخی پٹول مسلمان چپردیا کنا آخرت یو نسی یا اللہ دخپلا درا پہ رقم ہو کے آمین سم آمین دین اسلام کے سلور قسمہ عبادات دی حج عمرہ زکوٰۃ خیرات دا یوا حصہ عبادت دے او درے حصے عبادات معاملات دی اللہ دے پمونگ ٹول مسلمانانو رحم اکڑی چپردے حق آخرت تا وینسو آمین یا رب العالمین مزید دی قسم ویڈیوز کتو دا پارا زمونگ یوٹیوب چینل وادی سوات وائن ضرور سبسکرائب کری او دکھ گھنٹے نشان ہم دباؤ کری